मगर पाकिस्तान नंबर چې دی په دې کې په 150 نمبر دی. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. څنګه چې تاسو ته پته ده چې نن سبا ډیر زیات په دې حواله سره خبره چلیږي چې په ټوټل پاکستان کې ایچ پی وی ویکسین باره کې مسلې چلیږي چې څوک وایي چې دا ایچ پی وی ویکسین چې دی دا وکوي، څوک وایي چې دا مه کوئ. نو نن به موږ دې حوالې سره خبره کوو او تاسو په دې باره کې دا اویرنس درکوو چې تاسو په خپله باندې دا ډیسایډ کړئ چې آیا دا کول غواړي یا نه کول غواړي. ډېر خلک دي چې د دې د یاري نه خپل ماشومان سکولونو ته نه لیږي. څوک وایي چې یار دا زهریله مواد دي په دې کې زموږ ماشومان خرابوي، څوک یو څه خبرې کوي، څوک بل څه کوي. نو پلیز دا ویډیو موږ سره پوره وګورئ او دې باره کې اویرنس حاصل کړئ. نن که موږ وګورو نو زموږ په ټوټل پاکستان کې دا ویکسین چلیږي. د ټول نه اول خلکو ته دا اویرنس دا پته نشته چې یار ویکسین څه ته وایي. ویکسین زموږ د وجود دپاره یو داسې ریجنټ دی چې دا د مخکې نه زموږ باډي ته یو قسم له اویرنس ورکوي چې او په دنیا کې داسې شی موجود دی، خو دا په تا باندې ان فیوچر اټیک کولی شي. نو هغې ته زموږ وجود تیاروي. که تاسو وګورئ موږ د مخکې نه ویکسین ورکوو مختلف قسمونو باندې. د دې نه مخکې د پولیو باره کې ویکسین چلیدو او د پولیو باره کې هم ډېرې زیاتې پروپیګنډې خلکو خورې کړې وې، یو غلط میسیج عوام ته ورکوو. نن د هغې رزلټ دا راوتی چې په ټوټل دنیا کې پولیو ختمه شوی واحد په پاکستان کې او په افغانستان کې پولیو باقي ده. دا د ډبلیو ایچ او رولز دي چې په ټوټل دنیا کې یو قسم له اویرنس ورکړي د یو بیمارۍ حوالې سره یا د هغې نه د بچاو سره، لکه چې دا نور په دنیا کې خوره نشي. نو که تاسو وګورئ چې پولیو څه شی دی، نو پولیو به تاسو ته په دې تصویر کې ښکاره شي چې پولیو په یو وخت کې راغلی وه او ډېره زیاته تباهي کړې وه. نو ډبلیو ایچ او د رولز مطابق هغوی بیا په مختلف ځایونو کې د دې ویکسین چې کله تیار کړو خلکو ته اویرنس ورکړو او خلکو ته دا وویل چې دا ویکسین وکئ. نو ډېرو خلکو دا پروپیګنډې خورې کړې چې پولیو ویکسین مه کوئ، دا کار کوي، دا کار کوي. د هغې د وجې نه زموږ سره پاکستان او افغانستان چې دی اوس هم د پولیو شکار دي او په دې کې اوس هم داسې خلک شته چې هغه د پولیو شکار دي. اوس پولیو که چېرته تاسو ته پولیو باره کې پته یا پته نه وي، نو تاسو وګورئ چې پولیو کې زموږ سره څه کېږي د انسان سره. دغه شانتې را روان وخت کې را روان دور کې زموږ سره د هیمون پیپلوما وایرس اټیک د وجې نه انسان ته د بانجپن یا د دې نه علاوه زموږ ته ډېر زیات سټرس او د ټینشن شکار کېدی شي خلکو. هغې وجه دا ده چې که چېرته کې هم موږ وګورو څوک هم دا خبرې کلاو واضحه نشي کولی د چا سره یا د بل انسان سره چې دا مسله ده یا داسې مسله ده، خو دا د ټسټونو نه دې نه موږ ته بعد کې پته لګي چې یار زموږ سره کم فیمیل چې دا هغه شکار شوي د هیومن پیپلوما وایرس د وجې نه او دا بیا څه کوي، دا بیا کینسر کاز کوي. نو د دې باره کې موږ نن ډېره زیاته واضح طور پر دا خبره کوو چې د خلکو ته لږ اویرنس وشي. که تاسو ګورئ زما په دې لاس کې دا یو سرټیفکیټ دی د نن نه په 2025 په جنوري 22 تاریخ باندې دا موږ ته میلاو شوی او دا یو سیشن شوی و په کراچۍ کې ډاکټر عیسی خان لیب کې چې په دې باندې خبره شوې وه د هیومن پیپلوما وایرس باره کې. او دا موږ سره یو انکالوجیسټ وه چې هغوی د آغا خان نه آغا خان کې خپل کم دغه چې دي پیشنټ چیک اپ به یې کوو او هغوی دا خبره کړې چې نن سبا د سروایکل کینسر کیسز ډېر زیات شوي دي. نو په دې وایرس په دې ویکسین باندې مخکې هم کار شوی په 2021 کې، خو بیا د خلکو مختلف پروپیګنډې خورې کړې نو دا بیا دوی سټاپ کو. یوازې د پروپیګنډې د وجې نه نو په دې باندې ډېره زیاته خرچه هم راځي، خو هغه خرچه دوی نه شوه برداشت کولی. دا بیا د څه وخت نه دوی سټاپ کو. اوس دوی وایي چې 6 میلیون پلس فیمیل چې دي زموږ سره ان فیوچر د دې شکار کېدی شي، هغوی په رسک کې دي چې یار د هیومن پیپلوما وایرس د وجې نه دوی شکار شي. نو دوی دا یو سروې شروع کړې ده او په مختلف ځایونو کې دا ویکسین کوي. دا ویکسین چې دي دا زموږ سره په مختلف کیټیګریز کې بیا ډیوایډ شوي. دوی وایي چې په دې کې به موږ د ټول نه اول چې د اسلام آباد، پنجاب، کراچۍ کوو. په سیکنډ کیټیګري کې په 2025 کې به بیا د کې پی کې نمبر راځي. نو کې پی کې به دا په 2026 کې بیا شروع کیږي. نو موږ تاسو ته درخواست کوو چې دا ویکسین چې دی دا ډېر زیات ضروري دي او ایز ا میډیکل پروفیشن ایز ا نرس تاسو ته دا خبره کوم چې دا د انسان دپاره ډېر زیات ښه دي. که موږ وګورو ډبلیو ایچ او ورلډ هیلث ارګنایزیشن په دې باندې ډېر زیات کار شروع کړی دی او ډېر زیات دی شروع کړی چې مطلب دا زموږ سره په وړ کې چېرته کې داسې دا بیماري چې ده دا ډېره زیاته خوره نه شي. د دې نه علاوه دا په نور ملکونو کې زموږ پاکستان نمبر چې دی په دې کې په 150 نمبر دی. د 150 ملکونه مخکې د دې نه شوي دي او په هغې کې داسې قسمه شکایت چا نه دی کړی چې یا زموږ دا ویکسین کړي دي او زموږ بچو ته څه بانج پمپ راغلی یا بل څه مسله
شکار شوي ده. ښه زیاتره خلک دا کمپلین کوي چې که چېرته موږ دا ویکسین وکړو او زموږ بچو له ایټ ټایم څه وشي، هېڅ هم نه کېږي. د ویکسینو کار دا دی چې کله هم ته دا انټر کوي باډي ته، نو د دې سره فیور ځکه راځي چې زموږ باډي امیون سیسټم چې کوم دی، کوم چې قوت مدافعت دی، د څه وخت لپاره دې سره جنګېږي، خپل ځان بیلډ اپ کوي، خپل ځان تیاروي چې ان فیوچر په ما باندې دا وایرس اټیک ونه کړي. د دې د وجې نه به زموږ سره چې کوم دی ټمپریچر به سیوا کېدی شي پکې د څه ټایمه پورې. دې نه علاوه ریشز وغیره راتلی شي، یا په کم ځای باندې چې دا وشو، په کم سایډ باندې هم وشو، هغه ځای کې لږ غونته سویلینګ پړسوب وغیره راتلی شي. نور د دې هېڅ نقصان نشته. دا د هر انسان دپاره ضروري دي، او ویکسین چې دي دا د WHO په رولز باندې کېږي، نو د دې نه هم موږ ته چېرته کې د پولیو په شانتې عام مسله جوړه نه شي، او یو انسان زموږ د یو غلط میسج د وجې نه، یا د یو غلط فهمۍ د وجې نه د بانج پنج شکار نشي ان فیوچر، او د کینسر شکار نشي. د دې نه یوازې دا مسله نه ده چې بانج پند به راشي، انسان ته کینسر هم لګېدلی شي، بانج پند هم راتلی شي، او نور هم زیاتې مسلو شکار کېدی شي. د دې سره سره بیا په خپله باندې انسان چې د ټینشن د سټرس شکار کېږي، او د بل انسان نه ځان ډېر کمتره ګڼي. نو پلیز په دې خبره باندې ډېر زیات کار وکئ، او کوشش وکئ چې داسې قسمه نور غلط میسیجونه مه اورئ، او دا ډېر زیات ضروري دی. په وړ په سطح باندې دا چلیږي، او ډېر خلک د دې نه شکار شوي دي. نو موږ له پکار دي چې په دې باندې کار وکړو، او داسې چېرته هم غلط میسیج چاته ور نه کړو، موږ ته په ان فیوچر کې داسې مسلې را نه شي. د لوی الله په امان، الله حافظ.